وده ده بس معنى تاني ولدي كم شير واحد؟ كم شير وحواه؟ ها؟ هذا استرق ده وحواه؟ ده كلام ده؟ يا ده استرق ده أغا استرق دي لدارة ده فاماني أغا استرق دي لدارة ده فاماني أم اختش بقوله ده قرآني وح وح ما شاء الله يو ده شمي ده لو شواه بلا يوغاندا زبا توپارا نن زغوانن تاسو هغه څور ته وایم دا یو مینوالی له طرفه چې خصوصا نه ما زه خبر وسم زموږ مینواله دا په تاسو سره د چا پر چا باندې آیپاد نه آیپاد آیپاد نه دی خو زم نه په خبر سره د خلاص چې مثلا دا بچي دا چیشتي بشریعت کې لیا غایا دو سو د نکبلا جان زمون د ملانانی اخون المسیان د کندهار ولایت د جندلوس والی د شیر سرخ د کلی اوسیدونکو پس ورلساو یو هو منا فتوفه علی الایمان اللهم انا لله و انا الیه راجعون برحمتک الرحمن الرحیم پروردگار دې او بخشی پروردگار دې شو سرخ دې الله پاک چلا جو په دوله سما او په همداسي په دیار لساو ونی وکي د پنځمې پر څلورم مطابقت یو هجری کمرې دی بل هجری هغه څور ته وایي شمسي نیټه ورته اچولې ده نو بس لاس پورته پورته کړو او درود شریف وایو پروردګار دې وبښ پروردګار شور سره وکړي د دې څخه به موږ دعا غواړو چې بس پروردګار مو هر عجت عمل چې وي هغه دې پروردګار څنګه څنګه لکه ثوابونه به وګټم را خوره کې السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ملګرو هله د جوړ وسې خوشاله وسې وختونه بخیر و تاسو به شایسته د ژوند شپه ورځ به تاسو باندې بخیر او خوشحالي سره تیریږي مینا فال شو پروگرام رافایل سو په الحال د یو دالم کې فلزي پر سړک باندې روان یو او د قاسم له طرف ته زو په کوم ځای کې چې هغه څور ته وای د درو کوښنی ماشومانو زیارت یو ځل حماغه حاضرې ته زو او احماغ د شهیدانو زیارت ته ځو پروردګار دې وبخشي پروردګار دې شور سره وکړي او پاتاسو ملګری ټول را سره دي او پاتاسو دا دغه
مشکی زور توای کچی شور توای مشکی زور پل دغه دی مخامخ طرف چې تللی دی هغه د احمد خلیل د کلا طرف تللی دی او دغه طرف چې دی کوم چې تاسو وینئ دا طرف تللی دی همغه د کاسم پل طرف ته او کوم ځای کې چې هغه زور توای عبدالی مینه ده. نو ملګرو موږ خو په خیر راغلو او شپه ورځ مو په خیر سوه، هیله ده ستاسو هم شپه ورځ په خیر وي. بالحال دا دی په خیر خوشحالي د خوشحالۍ په جامو کې دغه دی پروګرام له خیره سره راپیل سو. نو نور څنګه یاست؟ څه کیسې دي ملګري؟ ټول راسره ناست چې سملا جانه په خیر راغلې. السلام علیکم ملګرو، څنګه شایست؟ په خیر یاست؟ بیتونه مو ښه دي؟ ژوندځي کې په خیر ده؟ الحمدلله. څه شی؟ او تور جانا کستړی مشه. السلام علیکم ګور ستړی مس په خیر اس خیرتی واز راو کاجه مې کړست مس په خیر اس څنګه بل دا شا ځا مل اخور دا غیر روان دي خیر کسم په خاطر روان یو درو کښنه نو شیدان نو زره ته وزو او اچ غټه څنګه. السلام علیکم ګور ستړی مس شاز په خیر اس قرار قرار د طبيعتونو مجازونه کور کښنه لویان هم څنګه طبيبان شته مرزان ډاکټران لویان ټول ښه خوش خوشاله اس ژوند جو سلام شه. السلام علیکم و رحمت الله و برکات مر ګور خدای جو کی چروغ جوړی اس صحیح سلامات اس بل امر هم درې قسم پر سړک روان یو دا خوای چې دی اجرب دي دا خوای شر سوختي ګمبت په نوښ غره کړه شر سوخ بابا ګمبت ده بدن او دالي ویل وای نه مشمانو زیارت او ګمبت چې تاسو ویني شر سوخ بابا زیارت دي او پاتاسو نو قسم له تر ورسېدو او پاتاسو اپیسې مبارک څنګه. السلام علیکم ګل ستړي مسی شاس جوړ اس په خیر اس خیره تی جوړ راغاست ینه پاز شو یوټیوب چینل را پېسو د لارې نظر احمد پوپل او زموږ همکاران ټول یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر سی ویږي. هیله ده چې پروګرام د خوشی وړ وګرځي. تاسو لپاره سلام کوم څنګه کو؟ څنګه دی چې نن د حکمت لا جان د کاروزه په بل حال څه سولو لږ څه فارغه سولو نو عادي سبا بل سبا دی له خیره سره خو په دې خاطر باندې د ډیرو ملګرو کور ودان چې بس تشویق او سپورټ وکړي. دغه زیارت ته ځو، دغه زیارت تر څنګه یو بل زیارت دی چې د هغو کوچنیانو د سر طرف ته لوړ ځای دی فوس ولې پراغونډۍ طرف کې یو بل زیارت دی بس ټوله د الله پاک جل جلالهو نه زه ولي دوستان دي الله پاک جل جلالهو د شور سره وکړي بس دعایې به کوو هم مسافرینو ته هم خپل ځانو ته او الله دې خیر رافیش کړي له خیره. څنګه مو خوښه ده؟ از دای روان ان شاء الله تعالی تاسو هم شاید هغه مو کلیک وطن به مې سر د خلاص څوک چې ګوري بس هله د چې خپل کلی او وطن هغه څور ته وای یو مینه خو په دغه ځای او په دغه لاکو باندې سکړي ما تکړي او په تاسو خوند سره واخلې د خپل کلی د خپل وطن په لیدلو سره نو دلته پر هر کونج کې نار باندې پر هر پله باندې خامخا یو جیسل ویش دکانه جوړ سوی دی ملګرو چې بس کوچنی کوچنی هغه څه ورته وایي کوچنی کوچنی بازارګۍ شته په دې خاطر باندې او غنومو دلته شپه بخیر کتل سوي دي وګورئ لودي لودي ده غنومو یاره لودي ده غنومو یاره انورې توه دا کښنه دی دروشیدان وزارت هم را نږدې شو. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله.
شاء الله. بدغه زيارات سرالت یو شنی لیلی هم کی وفات سوغدین ما ته ګران دی کاش کی وی کاش کی وی ما شنی کاش کی وی زیارت نه اکشنی وو یا اکشنی نو ته ودا وس په پیدا کنه ګرمه ده نو په ګرمه کې نو څه کی سره وښه او دلته وخت شاد او ګوب اوډیم به دل سر خلاص وي چالان ده و دا دی ګوره دلته دا د نوی دکانونه جوړیږي وینې خاصه د کښنی هم د زیارت سره دا دلته دا د نوی دکانونه جوړیږي تی وای کار نس دا نه دی کار شروع دی نه دونه جو به او ګوره شدا و با لالی دی؟ دا با لالی نی تا دا موا تور تو بار دا سنگا لالی و بجی شا؟ دا خواه پاکی نبولا ما مجرد شا؟ دا سنگ خدای دیو کچ دا دا وستگر زیام دی شخیر تا هندار رکشا تا کئی سنگا جانا سی چکا کنسان دا بسیر آقا دیگه لو دیگه آخری اشان لو تا نزو بلا که دا پانی مای بانی مشترا که چی لو تا بلا شو که یا با چیشتی؟ ان لو که کوی درزی باقی که دا لو باقی خاکریز نه خاکریز؟ یا نزو خاکریز اناری پنام دی او دا کور زیارت یو پات سو او خلاص شفتره روان نو ور ځم او غدي هم راکښ نه او غدي ناستي او غدي ناستي راکښ نه او سره خروال دي امه کنه راوخه او دا کښې سر مو دي خروال دي ا دا کښې سر دي مو دي خروال دي ورولی خروی ستړی مسه زی څنګه شایس په خیر است ستړی مسه زی الله ستړی مسه مچ راکه نه غواړی زی نه غواړی الله دا دی را ورسېدل په خیر غدي د دې سر مو جوړ خروالی دی داری خروالی دی واه واه څنګه زی شایا زی دې وپیژندلم نه نه بس نه نه دیوال دی دا دي ترته غل استا دیوال دی دا ګراول ستړي بس ستګه ها ولې اچتا ته پیسې در یا ته دا څوک دی اورته واغ مان دیوال دی ستانم چیش دی مانو وېدله ادا دی زمانم چیش دی کاکا ماما کاکا مینا پالساب چیشه مینا پاکساب مینا پاک نه مینا پالساب مینا پالساب هوا مینا پالساب مینا پالساب مینا پالسا اه چی مینا پالسا افرین افرین اوس نو شایسته ناتره تو ده قربانه شمیده اوه یا کده کلام ده کلام داره قربانه شمیده کلام کلام لا اله ولیکو کلام لیک ما پرتن دی ولیکو کلام لیک ما پرتن دی ولیکو اور باندې نوم پکې نه بي ولیکو اور باندې نوم پکې نه بي ولیکو جزاک الله خدا مو ته کلام ده انده کلام ده کلام لا اله ولیکا کلام لا اله ولیکا فمنه من محمد رسول الله ولیکا اوه ما شاء الله ور ماشي شش بند وای شش بند اوه خدا مرو غشدای شش بند خدا مرو غشدای تذکر رسول خان کبیر بر بخت خو انس د تغیبات ته افرین افرین رازو بیرته د خیر مش بازارات کو سامان بچای وای ته کاردی په پلو پلو چې باز وی زړګو بس الله دې خوشاله را ونورې زاج بندار خو سمدا چاج پخکړې دې کنه دې را پخکړې ها چایسا بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو په خیر اغلاس السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو اغه د چا پر چم باندې د دغه درو کښنیانو مومنانو و زیارت ته راغلو پروردګار دې و بخښي او پروردګار دې شور سره وکړي شهیدان چې د هر یو نوم هدایت الله احمد الله او نجیب الله دی او پاتاسو د نکیب الله جان زمون د ملانانی اخون المسیان د کندهار ولایت د جندل وسوالی
د شیر سرخ د کلی اوسیدونکی په 1401 د اووم پر نهمه باندې په دغه سنه کې څه سوي چې د شنبې په ورځ هدایت الله د 14 کالو په عمر او احمد الله د 11 کالو په عمر او نجیب الله د 16 کالو په عمر په شهادت رسیدلی دی. روح دې شاد وي او یادونه دې بس تازه وي. پروردګار دې شور سره وکړي، پروردګار دې وبخښي. دا زموږ تقریباً دوم دریم وارې دی چې بس دې ځای ته راځو. یو درود شریف ووایو، الله دې شور سره وکړي او الله پاک جل جلاله دې بس وبخښي. زموږ کم روا حاجتونه چې پروردګار دې بس راته په خیر حل کړي، او کم روا حاجتونه، مشکلاتونه، ستونزې چې کوم ستاسو لیدونکو، مینوالو، مسافرو، ورونو، خویندو، مشرانو، کشرانو، اجانیانو، د هر یوه ستونزه چې پروردګار دې بس دغه د الله پاک جل جلاله د نازولو بندګانو په روی سره ورته څه کړي، حل فصل کړي. کوم چې د الله پاک جل جلاله نازولي بندګان او نازولي دوستان دي. اللهم صل على شو کې پیسې یو لاس پورته کا مجرات کا کو یو لاس پورته کا دعا بو کو بر بو زیارت ته سب لاس راځي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على رسول خير خلق الورى وعلى آله وأصحابه نجوم الاهتداء. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم إنا لله وإنا إليه راجعون. برحمتك يا أرحم الراحمين. پروردگار دې شور سره وکړي، الله پاک جل جلاله دې له ټولو رواه حاجتونه ورته څه کړي، حل او فصل کړي. ته څنګه یې زما وروره؟ ښه خو به وختونه په خیر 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 ته ده. دا غمې درته وایي له هوغه راځه، داسې به ولاړ شو. راکه زوی لاس لاس راکه، راځه. دغه کوچنی خو نو زما د لارې ملګری دی. بسم الله الرحمن الرحیم. کوم چې مثلا زه به دې هدیرې ته راسم، مثلا کوم چې کوچنی کاری زکتی یوه ځینې خلک وایي کوچنی کاری زک، ځینې خلک وایي کاسم پلا دره، ځینې خلک وایي وایي د کوچانو مثلا دره، ځینې خلک وایي وایي ابدالي مینه. دغه نومانې دي، نو داسې زیات موږ نه یو باندې بلد، خو تر ټولو چې هغه څه ورته وایي مشهوره دی د دې خلکو په وینا باندې دا مایک ورکړه، هغه څه ورته وایي دغه کوچنی کاریزک باندې څه دی؟ اوه وروره، کوچنی کاریزک په نامه باندې، کوچنی کاریزک په نامه مسمه ده. بسم الله الرحمن الرحیم. او دومره نه درته معلومیږي چې مثلا دا زیارت ته چا دی؟ څو عمر کېږي دا زیارت؟ د 15 کاله کېږي تقریبا، خو د پیر اغا په نامه مستوار دی. ښه، بلا نو خلک بیا په ډیرو نامو ورته وایي. ښه، موږ خو چې دلته اورېدلي دي د پیر اغا په نامه. د پیر اغا په نامه. او د کومه ځای څخه دا چیرې؟ دا دی وایي وایي په پاکستان کې وفات شوی دی. وایي دلته بیا راوړی، دلته ښخ کړی دی. ښه ښه. حاجي صاحب عبدالله، کوم چې تېره ورځ زموږ تاسو ملګري حاجي غاښ ته یو ګیپ استولی وو، د هغه په وینا باندې چې ول مثلا دغه زیارت ته هم ورسئ، دا زیارت هم راباندې ووینئ، تقریبا دغه حاجي صاحب عبدالله ویل چې مثلا ابدالي مینه کې کوم چې د کوچنیانو دغه درو کوچنیانو شهیدانو څه دی زیارت دی، د دغه زیارت وسر طرف مثلا دغه طرف ته یو زیارت دی، هلته خو نو بل زیارت نشته. ټوله د الله پاک جل جلاله نازولي بندګان او دوستان دي. نو زما خیال همدغه زیارت اېښولی وو چې پیر اغا مرشد چې مثلا ویلی وه چې زما استاذ دی، دغه حاجي صاحب عبدالله ویل چې مثلا زما استاذ دی او د الله پاک جل جلاله
دوست دی الله دې شور سره وکړي الله دې وبخشي بس ولې لاس پورته کوي دعا وکړي او پاته سو زما چانو بچان ته یو دعا وکړي ټولو مسافرو ته ټولو هغه څور ته وایي مؤمنانو ته ټولو هغه افغانانو ته ټولو مسافرو ته مسلمانانو ته الله دې شور سره وکړي څوک چې رواجتونه لري الله دې ورته حل کړي الله دې ورته حل پاسر کړي او الله پاک جل جلاله دې د ټولو کارساز سي او الله دې د ټولو مریضان نه جوړیان او هغه څور ته وایي فتون اما څه دي الله پاک جل جلاله ورڅخه لیرې کړي بس دعا غوښتنه کړې ده الله دې وبخشي زه به دا ووایم او مقصدی دا پر عربي باندې لیکلی دي لا اله الا الله محمد رسول الله یا حی یا قیوم یا بسم الله الرحمن الرحیم خوافگاه رهبر شریعت و فیر طریقت معرفت و حقیقت و جامع کتب شریعت دا چې په عربي باندې څه لیکلی دي چې ورته وایه عربی باندې مثلا ستاسو زده دي کنه خوږه رهبر شریعت و پیر طریقت و معرفت و حقیقت و جامع کتاب شریعت و طهر طریقه المنوره من الشرك والبدع و صاحب الطرق الاربعه هو بناء الطریقه المسنونيه الشريفه حضرت سيد آل رسول الله محمد يحيى منور الله مرقده العاليه متفاصلنا فسور لساو نجيش هجري قمري کې د ولسم پر دولسم او په همداسې په 1190 کې د 15 پر څلورم مطابقت یو هجری قمری دی بل هجری هغه څور ته وایي شمسي نیټه ورته اچولې ده نو بس لاس پورته پورته کړو او درود شریف وایو پروردګار دې وبخشي پروردګار شور سره وکړي د دې څخه به موږ دعا وغواړو چې بس پروردګار مو هر عجت عمل چې وي هغه دې پروردګار راته څه کړي حال و فصل کړي او همداسې حاجي صاحب عبدالله فیملي ته کورنۍ ته او همداسې د ده چیچانو بچانو ته او د دې تر څنګ ټولو مسافرو اجانیانو ته خویندو ته ورونو ته که داخل هیواد کې وي یا له هیواده څخه بهار وي که پاکستان وي که ایران وي که امریکا وي که جرمنی وي که بلجیم وي که هغه څور ته وایي جاپان وي په هر ځای کې چې کوم افغان اوسېږي کوم د لا اله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتی اوسېږي مسلمان اوسېږي پروردګار دې بس وبخشي او پروردګار دې هغه څه ورته وایي هر مشکل هر ستونزه ورته حل فاصل کړي والصلاة والسلام على رسول خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم احفظنا من النفاق والشقاق وسوء الأخلاق اللهم ثبت أقدامنا وانصرنا على الصراط يوم تزول الأقدام اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إنا لله وإنا إليه راجعون برحمتك دا عربي چې تا ورته وویل مایک ستاسو و اوسخه یو ځل بیا بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم بسم الله الرحمن الرحيم خابقاه رهبر شريعت وفير طريقه ومعرفه وحقيقه وجامع كتب الشرعيه وطهر طريقه المنوره من الشرك والبدعه وصاحب الطرق الاربع هو بناء الطريقه المسنونيه الشريفه حضره سيد ال رسول الله محمد يحيى نور الله المرقده العاليه متوفى السنه جزاك الله انا لله وانا اليه راجعون طيب اخر جواب دي وبخشي خدای دې شور سره دل تهم غچور تا وای ډیر کسان راځي او واه واه کسان ته خو نو بس دلې شوې او د جمعې ولاړې خواري کاږي او د جمعې پښپاو د جمعې په ورځ نو د تر ډیر خلک راځي راځه داسې به د غسو دا څنګه دې د جزای لونه څنګه دې هغه لونه شروع دي لونه شروع دي واه راکښنه لاس
ډیر شایسته هم ځکه ده ماشاءالله دغه اره د انارو درختې داسې پر سیسټم او پر ترتیب سره ایښی ده چې څه درته ووایم خبرې مه کوه تورجانه داسې خوند یې په کړی دی لمبېدو ته اوس چې لمبوومه د خیره مشکل نشته و ستا ولې وارخطا دی تا نه لمبوومه زه ته راځه تا نه لمبوومه بابکه تا نه لمبوومه راشه بکشي مجرد کاکو ځان ته دوه کړي مو مدوی کاکو ځان ته دواک اجازه ده مخلصونه پریو او رضا ده خیر سره مخلصونه به پریو ده خیر ولا کلم بدل څه کوي ورور وای ته جې څه ده دا تر ویډیو تر ویډیو او کوم څه ده لا لوش تر ویډیو چې ما څه وګوره ورته درملنی ولا جو غره مش په چې وګور ور ور فن راکی بسم الله الرحمن الرحیم نو خدای دا تر وو وو مزکه دا سر دی خلاص او دا رقم ششتا دغه سوي دا ترتیب سم سوي دي سره یلا فن وګور ماشاء الله ماشاء الله الله ماشاء الله خلا یلا دا راته کو انت غټانه و الله يا بچفنا لسه ترويجي تا فن وقت يا لسه ترويجي ها ولا لسه ترويجي ها والله ګرمي د ملګرو داسې ګرمي ده موږ دغه باوړۍ غوښتنه کول چې مسلام باوړۍ به دې خوا ته چلان دی هغه دا د غیبې پروردګار مو بس ناره واورېدله چلانه باوړۍ راباندې پېښه کړه واه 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 څکه الله کله وزار سره د ښه بسم الله الرحمن الرحیم دا د څه شو بجې دین دارو بجې واه ورځانه راځه په غریزه وام دغه ها ګرمې ده نه کیږي خو تا وځ ما ګرمې کیږي وایې څه ته بیا کاجه الله پاره جی وینې سوره را سر تر سر لنج دا وایې دوه نه زالمان سوره را تاسو درې وکاجه نه دي پروانه کې لنج سی وکاجه وعليكم السلام په خیر یا خیر خیرات او مې سوې کاجه دا غږ ته کمیس سره ولا مې جوړ سره نه ولا کی سر ته وای کمیس ما کاجه پیسې مې سی خونه لري ها الله څنګه سو واه واه الله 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 روغ ورځي څنګه دی شریف صبر زما یو غټه و دا مې کار کاغه څه وای دا مې کار کاغه یا پر ما مې پاش
ورجعنا بصير شو نقرا سر الشنه بدقيقه بشنه جلسه باغوانا لي جلسه باغوانا لي يلا ورورا هلا من باغوانا كاكارا تم بدي خطر ولا مش برا يا خاب شو ولا هز بالكور فرمشي بكر يا جنگلات شاو ترى سمل تاو تاو ما ما دفتر تورجان طيب پلبو بعد وی زړغو بس تاغه ولا نه چې زکړه د دم دګه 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 وا دا جلا دا جلا ته پر به سر خلاص کړه دا چا کار نه دی وره ته وینس ته دم دګه دګه وا هغه را دي سابس لا خو به ته ولن دې بوم جه خو ته واړو دي چې صاحب پېژ دا ایسه ولا هاي درځي دا غو ته تورجانو چلته نه پاسه په تخشنه وی بیا ورور دا غو بوته برابر کی یلم بوی اوس به تر ولار څه کوي نو څه ژیه اوس دا غو ورور دا غو نه پال دې نه پاسه خو نه مخ وسر کی ناز دغه به چیر کشنو راځي راځي ورور تورجانه پر شور روان سه ورور ما یې کر سره دی بار چې ته سار څه پښه دان دان دی گا دی گا ور کم بخت زیبا حجب رو جات لر شهرت پورت بالا وی هلا سوت ها سبحان الله وار کرا کشن تا مایک نت ها بک سبحان الله پنا نزما ببا شکر هور زیبا حجب رو جات لر شهرت شم زیبا پورت بالا زه کدا جره کی خونو روانه و مرسس په داسې وکو وده وده ریجا دا جره که روانیو یو شایستانات با او اصرا دراغه زا پر چی پر لیری پر زو شایستانات او کمات بلا چه شایستاناتی پر جانان بندی او که صورت تا مو خمد نوی پیدا که صورت تا مو خمد نوی پیدا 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 مختل نوی دا دنیا من جخان نمو خمد پیدا سو سبحان الله بل شووش دانا بل شپا نظم کی هو واخده عبادت را لی ماشاءالله دا از موږ کوچنی د ناتو او ترانو بخش کې کوچنی او تکړه همکار دی ملګری مو دی او پاته سو کوچنی زوی مو دی واه واه ماشاءالله ماشاءالله یو زده کړې یو څه ته چې ترتیب برابر و اوس نو بلا دی یو څه نکي سره دغه سو تکړه سو ماشاءالله ماشاءالله او بل خبره دا ده چې الله سبحانه و تعالی دې درته کامیاب لري دا کوچنی چې یو بچی دی تاور په گریش کې شه شه یا د خپل ځان سره مليری کو د لې مکتب مدرسه ارڅسته مال د لته زما مکتب ته ما چوم واه واه دای بیا وای د دې کورم د بیا د ما واه واه دای الله تاسو ته لري د انګلیش استاد دی اه ماشاءالله د زما سره کفر مال یا دلیه به مدرسې ته مولا چې ومه مکتب ته به مولا ها بس دا غره کم ترتیب او سیستم برابر ک کچیر چې بدل ته نه ورته خلاص بلانه بیا ور واسطو د غوې ادلا یو شو وژ د نه ترانه دی نه زده وژ وته خو نه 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 زده ها وژ د نه ته وګور چې وژ د نه جز دی
ټول مسافر ته ډالۍ کشه یو شو وښ دانه وای بره به زه ځمه د سزوی الله پلاس شریا خور ته راوده تاله الله شریا دغه ایس کریم ورته راوده الله زما کښنی بچی ته ورته مینه پال کا کار رانی سی ورته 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 مینه پال صاحب رانی سی مینه پال صاحب ورته غیر رانی سی مینه پال صاحب انا ترانی سی الله انا جاري وتراو شو وش دا نه تر نه وز شعر کم شعر بده ما تو وای کم شعر وای زی کم شعر و وتا دا بس ما ته نیول دی کم شعر وا کم شعر وتا وای ا دستور بده ورته د کلام ده؟ یا دستور ده. اغسترګې دی له درو د پامانی. اغسترګې دی له درو د پامانی. هم ختچ په ویلو د قران وی. واه واه ماشاءالله. یو د شمې د لوټوې بلا. د شمې ده؟ شمې چې لګېږي پتنګانو تر دې. شمې چې لګېږي پتنګانو تر دې. قران چې ویل کېږي علی مان تر دې. واه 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 ماشاءالله. خریشه اوس دا ودا خو وی لازمه شریا خوان کیزی ها اوا شش دا ورځ څو څو ګلاس خوړې دوا دوا خوړې دا فلر دا سر ولې در مخروي ها لاسو ولې دا سر مخروي دلته داسې وچ یو ګرمي وه په دې داسې خاندو ته ورته سره سره نه بر بیا نه پکې ده بر سړی ته سره ورخره بر سميږي اج بیا واري ود بده دې سره ورخره بلا بیرته بس نزله سم سي سره سم شه خير دا غدي څور څور ته وای او دا ستالي دا غدي مزره په کو دا غدي پیدا کی وای دا باندې وای دا زما دي شش ستاري دا خوان ساده مې ورته دا زما دی ورته مایک مایک زما دی راځم لاړ سره مچړ کې برابر نه مې تاته درته ګوره تاته زه څه وایم جیب جی کوم دی په دغه باندې به څه شو کې یو جوړه چپلې کې او یو وا وا و دا نه شه یو جوړه چپلې کې او پاتسو یو وا وا جوړه کالی به وکې شه کاول دی شس پین کالی بو وکه شخولی بو سر کې بر بیا زر اعظم سر د خلاصو سمده بر بر ش ډیر نه تو نه ایز دکه سمده پروانه کی بالا بالا موږ بلاسو دغه ته ها دغه مسافر ته ته د خدای په امان بلاس ورته دای څه بلاس ورته د خدای په امان ورته ژوند دی وسی شوای ته خپل اندوال ته چټي ورکه ته دا پریږده نو چټي ورکه ته خدای پاک دي کارونه درسام که ته یم مشکل درک څه سم دامم پر وکه دامم را باندې کی او دامم پر وکه دام پر وکه ته خدای کارونه درسام که څه په زور وای ته خدای کارونه درسام یا او ته کارونه درسام ماشاءالله راز اندوال ته به چټي ورکه او زه خدای دان کنه اندوال ما بس هغه دغه وکه یو جوړه کلی چپل کې بالا پتا وره سد شه هغه بشه شایسته به پاک را ساتي سیدی دا بچی دي سمه خیر سره دې مخ پېسته نو بر سره او سبق دې ته ډیر تشویق او اثر ته خلاصو دا پر ما ډیر ګران دي ماشاءالله د دې څخه به وخت یو ستر شخصیت جوړیږي د خیر زکه چې بس الله پاک جل جلاله وي فضل کې ډیر څور اچول دي بس مونږ ته دعا کوو بس خپل بندګي کوشش شو سره کوو ان شاء الله تعالی بس ست چارتیا وي ان شاء الله تعالی زه در سره ولاړم سیدی الله دې آباد لر الله دې کامیاب لر ملګرو په الحال د دې زیارت څخه تلین کی زله خیر سره راځي او وګورو د زیارت مو وکړ هله چې
ستاسو د خوشي وړ ګرځیدلی وي او د وید لاجان ناتونه او پروګرام د خوشي وړ ګرځیدلی وي. زو مخکې له خیر سره دا چې څه کوو پروګرام در فار سره تعقیب کوي راځي له څوا چای یا زو از ما پر ځای چای ته وخوره سمه ده. لاس راکه او لاس راکه زی هغه مای کی ور څخه دغه کی ور سال تک شنه سمه ده زی دوا وی کا واش ها ته خدای فامان ته خدای فامان ته خدای فامان انسه ته خدای فامان ته خدای فامان Thank you.
بخير اغلاس سوش استان زرونه مر سره ولید داینو ما سره تو سره رااله لو په الحال اينو ملي کې څنګه څه سره وژسو بس هغه څور توای محمد ولی کاکو او احسان لاجان فین دوانو په سګوره او افسه په واچغات او پاتو ستورجان هغه سلیم سپیشل مليانی ته ولاړ دي نو دی خو خواه خوراکی نماز گرم آل شام نه وقت خوری گرم نخوری او خوری نه وقت منو دا وقت به وجیس پلوان کنو تاسو بینیم پلوانه آ پلوانه سر لانه خلاصه باید گولی یاران وی داشت کرا کرا رخت دی موټر دروازه خلاص پرېښول زبدادار کم کم ا پاپړ زو نه کوم ها و ماز به موږ دغه کوسې صورتو وایې اورج بوخره د سره مې څو په څو ده ده ښه تراس عمرای خودش لون بیا ته وچشا سیریزی دا په سوجی دا په پر دا په لاستی نو هغه په سوجی دا ورکا سولې په سوجی سولې په لاستی ځه دا دوی کڅوړې زولې راکا سوی قرار زو کر کالی چې په ولړل نو دوی کڅوړې زولې سوی وسه بارا په لسل سر کو وو ته سره ځه ادا څوس ولې دوه کڅوړې زو یو دي کڅوړې شپه تا غړې د تاسو دنه شپه ته چی شوه دوه کڅوړې سینې دوه کڅوړې مې دوه کڅوړې په دا څل بیرته غونې شپه دوه کڅوړې زو مې تاسو واخ سره د شپه تا غونې تاسو چی شوه یو کڅوړې زو نه تراکا یو دي کبر بس سودا بس یو کڅوړې زو نه تراکا ادا بارڅو یا چکچای نن نو شي شغوانی زما دی اچھا سلویش تاسو ولې شلغوانی تاسو ولې لاسغوانی تاسو ولې لاسغوانی تاسو ولې سیدی دا ما سودا وکړم اے راس یو خو حساب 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 وا چی شته زما څو اچنه ستاسو ستاسو یو دی کدا وینسم نا په پر ام کومینان سم شانه نو دا واخله وعلیکم السلام واخه سو پاتس وځه سلام افغانی زما دی اته ان جزو سلویش تا دی سلویش ما دی سلویش دی او یا سلویش تا نه دی ستا شل افغانی ستا دی سلویش تاس وځه شلې د دوسو لسې د دوسو لسې د دوسو چاکلیټ کاکا څنګه چاکلیټ په سوځي دا ستاسو چاکلیټ تا ها ولا ولا یو دی کدا څونه ډیر ساس ماشاءالله تا دا چاکلیټ واغځي راکه ته واکه څونه پاپړ دا ترخه راکه دا څو ولا دا لسی ولا نه دوی نه دوی که څونه راکه څو شلغونی به د تور کی بالا نور یو خصوص په پېژی سلویش تاسو به لاس تاسو به لاس تاسو به او شلغونی تاسو وو واس دا ما زوی سم شي نه رانی وې ځکه چې نو بالا خو نو شنور شان نو په کار واخه دائم په دې رانی و ملګرو چې دې شان ته خوړتیا نه و چې مثلا موږ رانی و دی وای مؤمنان دي مال شدي مرا د چا پر چا باندې د دې پر ځای چې هغه څور ته وای همداسې به کار کښینې وای چې کار خوړی ته تشویق سي او پاته سو دغه څه خرج کی او پاته سو سودا وکي نو دا حضوریت نور ته خو بیا مې رانی ول بس دغه منو شي جان کول خیر سره دې سیم دروازه وتړه ازله خیر زبدي ته واسم چې دې چی ماشاءالله
واه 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 لمبو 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 برايلاك واه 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 تاچتي تاگل کر لمبو جو وسه تھا رہا سا لمبو ماشل لریا ها تشکر تر جانا سش کے الکام ریشن پیجا الکام وژوما ما نام سورج جو میں وہ چاکلیٹ پم درانی وان نخود پر واچو زما انکه وګم پر واچو نخود زما مې کوروچ کی ملګرو غسور ته وای سلطانه د خوش دا غسی مې خوش ده من ګراس مې تا وخړه لږ مشره سمور چک پر واچو قرار باندې راشنی سترګم سترګم دتون کومې نوال سترګې پټې کی امر چکم په سترګې ونه لږه یامې نوال ژغ مې درځي او ریس شکه یا واه واه دا دې شایسته ورجی دی تا نو عرب راز دریا دریا جه دوه اتسا که چه سودا بیه پا داغا دیو رازو که کیا بزارا کیا و خلق رازی پا دا دیو رازی که بنو دا ترا پس خلق رازی او ماشاءالله ماشاءالله شایسته ورجی دل خیر سره دا چې وريدي شي هم نه دي چې وي خرې سړی خو بیا هم وست ملګرو په غشتنه چې ورمژو خوړل ته هم خو برنو بد کار دی وای دی ولې نه خو بسم الله الرحمن الرحیم زه بدل تک شي نه ملګرو راځي نن په شو یوټیوب چینل را پیل سو د کمنټو خبرونه ده نو دا چې تور شپام دا ولر سره نه وخت هم دی نو تاسو پام راړو د دې سات لند او مهم خبرونه ته چې موږ همکاران تاسو په خدمت کې حاضر سی په پیل کې هم د څو مهم خبرونو سرټکی او صبر کول پکاجه صبر کول د یوسف علی صلوات و سلام لوی میراث دی شروع په زندان و او پای په بچاهي و سر مو په خلاص وګوره یاره نو د ماته مو څنګه خراب دی د پوکا د ماته څه شو دغه او دا ډیره شایسته دی دا دی وای وای د ګاډي په پلو په لو جباد وي زړګو خدا ما و وروره دا ته کې کله دی دا زما کا د خپل پیغام لري زایته نه ګاډي په پلو په لو جباد وي زړګو سیم
السلام علیکم. وای گاڑی پر سر زمبک دی پی داما دی کورا سورک دی پاتسو مکو پچا بس بتا یا مار دا پلستونی کی زیم اور کو مار دا پلستونی کی زیم مار دی چی سنگا پای چی او وانا گره دی دبلا مار سمو بیراش دا جبنجی ساز غلا آغا جی خوری وو او شخر راس تو جانی راسل تر تک شنه ما بین راسه تراکه راځه موږ ګورډه شی ویلې ته مې شی وې ها و شیر ولا کیزه السلام علیکم ورګور سړي مې سلام علیکم سلام شی وې ما پر ځای به شی ګورډه شی ویلې ته مې شی وې چې په خله درځه متال یار شی چی متال خنو مټر نه متال ما مرشنه کړی ما نه دي زده متال ولا کو پسو يم چې متل څنګه شیری څنګه شي نه په بوتلې ولاګه په بوتلې په نو دا و په بوتلې کله په بوتلې ما خو دې نیمه ده ته ورکه دې به شی وایي یو شی رتبه دې په بوتلې هر مرده کور در شاه سړک دی دا چې شپنجورې خوراکي ورک بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن وای مرزه بوره کړه زو پر ګاډوي زور وکبه ما شاء الله وای شن کولې په شوګو کې پنچار دې مرسته نه وی راک ما زګر شن کولې کښن مټر نه می دولت نه می دنیا په کار ده زما د مور او پلار دعا په کار ده دا شین کولای نو ځنه ما دا مانه زه بغلت نه ما ته نه وای اغا جو صاحب دار ته نه وای چې صاحب مشتری د پلار په درجه کې دی مشه سره ما ګور کا څه وای اج ګور کا څه وای لا در باغ په لوتې سه بل الله سبحان الله کوته دی ولا کوم نه جوړ کا کانن په پروګرام کې لانه دی عزیز سره وره روان دی نا جګول کا کاته ورکا ما خاص هغه اسلام مې هغه هم د ټول د کلاس کلاس شاشه رې د دوی باندې جو ویل نو د کلاس د شاشه رې وای کوم یې نه کړ تر تاسو او هغه پر ځان سار سار دې نیلای و مو جرات را باسي نو بچنه ما اخر د کلاد کو د چاکرت یا وای د کلاد شت د کومه نه کورات را تاس کا په دغه سر سر نه خلاص یا د خدای نه لري ستاسو ز ستاسو خه هله کوم چې په چوکاټ کې چوکاټ کې ګرځا کار جوړه ما یا ورسره خلاص پدې کې به دا څه غلطه دغه نه کوي ما مې نه راتس کا دا څه معنا دا یعنی معنا وایي دا وای د کلاد شاته ریجه کورته مې نه تاس کا څنګه وای د کلاد شاته ریجم کوم مې نه کور تر تاس کوم یا راتس کا کو دا څه معنا څنګه وای دا ولي دا شی وای دا یعنی معنا ما وسان وایي دا دا هم چې ریجم د نن یو مشکلات یو وزنی حل لار سجیدانه نو کدر مون دوستانو کمنټونه را شروع کوو دا چیز مر باس وار په وار خوند ورکیږي نو استاد سخه هله کوم چې د اعلانات کوم مشکل ازید اس کې په وې ما ورته ګوري جنت یې زغم یا یو خنده چې سره یا سانه سر پلاس کدر مون دوستانو دا په یوټیوب چینل کې نه دی دا کوم اعلانات تاسو ته راځي نن د خو موږ ته نشکاره کیدا کوم چې تاسو نشکاره کیږي چې په وې مو ورته ګور یو دقیقه وخت وو ونسی به نیمه دقیقه ا و ار کوم اعلانات چې په مخه د کله اړه وې سم
اچ کمن تو کی چس نوم چیر سی نو بر بیا خون نہ کیچ بیا اعلان سره و ګوري شپ دکات سره ورته منتظر سی اعلان دی معنا چیر بس یاو ورته ګوري خام خانو عبد سره شیرو یا سبسکرایب او یا دا ودی چې کابل ته ولار شو کده بدخشان ته ولار پروگرام دونه نه ګوري مگر دلته جدالیه ته ولار شو ګوري سی تور جانا چې در نه ساجي واوشتل څه چم بک لا لاس پریول سپرمان دا ګول کاکل ګول کاکل سی دی کوم چون را شروع کوو د خیر سره چې صاحب اندوانه و خوره په الحال ما بدرونو وخوره باندې نو بدرونو نه مخ په سپوکه وخوره دغه باندې ته بدرونو دغه نو تور جانا نه چا ته ټانی ک دغه بل اخوره دا به ما لپاره ته خوره دغه شریفي صاحب بدل شریفي صاحب دې نه نسنه دغه ته ټوټه دغه نه دغه به دار کان خوره دغه یو دړه این دوانه چی مثلا کم از ما فلاس که ده ستاسو زای خالی دی بسم الله الرحمن الرحیم پا پنجاب که یو منوال می دی یا منوال می دی ملگری می دی زمشت سابوان دی رب نواز افغان البته رب نواز میاخیل سیب میاخیل سیب تشکر رو رم بس هم داغ یو توتا این دوانه در تسه ده درالی ده او داغه ترسنگ په چمن کې بل مینوال دی مولوی صاحب عبدالصبور او قبل البصیر خداغه سنومه دی داغه هم هغه ته ډالی ده او داغه ترسنگ د نور خو نظم شته ټول ملګری دی د هوا د څخه صورتو وای بهر چي دی د ټول کورو د نه لاله د جنت کړي او اسلام آباد کې اجي صاحب امیر دی الله پاک جل جلاله دې ورته کامله شفا ورکړي الله پاک جل جلاله دې جوړ روغ او خوش خوشحال لري او همداسې کراچي کې ډېرې فیملی دي ډېرې کورنۍ دي چې هغه بس د دې شو مینهوال دي د هغو څخه نړۍ مننه کوو الله دې خوشحال لري همداسې په جرمني کې ډېر دوستان دي ډېر ملګري دي الله دې آباد لري الله دې خوشحال لري او همداسې یوه دې که امریکا نیویارک کالیفورنیا لس انجلس او هغه څه ورته وایي ډېر ډېر ښایسته او ښکلې ښکلې ایالات مثلا هغه ځایونه چې دي هغه ټولو ته ټولو مینهوالو ته دغه یوه دسته یا دغه یو کپ هندوانه ډالۍ ده او همداسې هندوستان کې چې کومې کورنۍ دي کوم افغانان دي کوم ملګري دي د دې شو کوم مینهوال دي هغو ټولو ته بس دا ډالۍ ده او بل کم زادي یوګاندا او ستا یوګاندا کې ستا یوګاندا کې ستا یوګاندا کې ملګری ستا او همداسې یوګاندا به کوم دی مړي نخره و ته تعال جلی و نه نخګور داس ما پر دی باندې پرځه ده زده مینې څخه وایم په اوس ولې دا به مخې ستا خپل پیجر کنه پیجر دا ګور دا د چول دا د ټول من والد پاره هو د لا پاته دی یوګاندا د پاره یوګاندا یوا دیکھا تو مگه گنڈا ہوں جب نہ کر تو کھا تو چپس شخر چپس گورا او همداسی بلجیم کی چکم دوستان دی اغه ته بس تا ڈالی ده څه راشاس ما ډیر هغه په دویک کینډا کې په کینډا کې همداسې ډیر ملګری دي بس هغه د ډالی د ډاکټر صاحب رفیق کریمی صاحب ته ډالی ده او بل څوک ډیر ملګری په هر ځای کې دي شو مینوال ستا یوګاندا مې وویل نور څو وار را باندې وای همداسې په هندوستان په پایتخت بجلی کې چې کوم مینوال دی هغه ته بس دغه ترتیب دی او همداسې د ایران په تهران کې چې کوم کسان دی افغانان دي مسافر دی هغه ته دا ډالۍ ده او همداسې جرمني کې ریزما خور او همداسې امریکا کې ډېر دوستان ډېر ملګري دي نجیبه خور او همداسې هغه د چا پر چم ټولو ملګرو ته د چا خبره څنګه ده زما شمله نن غټه مې نن سامان تړلې نه بس ټول ملګرو ته ډالۍ وي او پاته سو دا زه چې داسې ډالۍ یو داسې ګفټونه کوم نو ماته خو نو نن یو ځانګړی ګفټ راغلی دی موږ له خوشحالۍ صاحب ځای سره موږ به مې او چاته ډالۍ وو وینځه ډالۍ موږ ګنده خو به دې د خپل ښه
افغانستان کې کوم کسان ګوري کندهار کې کوم کسان ګوري هغه ټول ته ډالۍ شبل دا خاص دا کمنټو والا د پاره حاجی صاحب عبدالله چې نن هم تللی و د هغه له طرفه زیارت ته تللی و دغه یوه ګوره د حاجی صاحب عبدالله د پاره ګنډه کې امریکا کې اوسېږي دا دی دا ګورې ملګرو اس الله ډېر روان دی ډېر شوخ دی د هغو ځای څخه کیمرې د شا څخه دی ګنډه نارې وي سر خلاص یہ گنڈا نہ پہلوں گنڈا یہ گنڈا چھنی گنڈا چھنی خاص ہم کر دا فوکس کر دے آ مسلمان تا یہ ہواد نم دی رورا سمجھ دے حد موزی او ہمداس ملگرو دا داڑا پ دبئی کی چھ ملگری وسیر سکوی دوبی کې چې کومل ګری وسیږي او تر ټولو چې پر ما باندې کوم ځای ګران دی او نیت مې هم کړی دی سعودي عرب ته همداسې مدینه شریف ته الله دې مناسب وکړي سره د تاسو ملګرو د ټولو اسلام سره د ټولو تر مخه بس هغه د چا پر چا باندې د مدینه شریف و هغه مینوالو ته کوم چې مثلا دا شو ګوري دا پروګرام ګوري و ټولو اجانیانو ته و ټولو حاجي صاحبانو ته و ټولو افغانانو وروڼو ته بالخصوص و ټولو کنداري فیملو ته ټولو ته ډالۍ دي دا شرطي ساعت دپاره د ډالۍ ده شرطي ساعت دپاره امین څه دي په وکړي نام یک بند لکه چې زموږ خبرې فالتو نه اوس مې چالان ده کې دره وشو یوګاندا زه ته زه خپل تورجان ته وایم تورجان زموږ یار دی نه ما نه وړه راي وا په چیرې کوي دا لکه چې بند نو بند نو بند دا لکه چې بند اوس ما دا دي چالان نن بیا کوم انډور پاته دې پروګرام ډیر سو یوګاندا زه به تو پر نن زه غواړم تاسو ته څور ته وایم دا یو مینوالی له طرفه چې خصوصا نه زموږ مینواله ده او پاته سوغ د چا پر چا باندې خورکۍ مو ده بس د هغې راستول سوی یا هغې خپله مثلا راوړې ده هماغه تحفه هغه ما ته رسېدلې ده زه غواړم چې دا تحفه ووینم چې دا څه دي څه شي دي نو په دې خاطر اوس به ووایه بس دا هغې ته هم دا ډالۍ ده دا تحفه الله دې دنیا و آخرت وسم او سر شهر سبز دې مشک بند مشک بند دې الله دې دنیا و آخرت وسم کې د ټول مسلمانانو سره او امين وګوره چې څه شته دا خیر دا غدي که درمونو دوستانو دا غد بیا نه پلازما بیره رسیدې وای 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 ته وای ته وسه تر یاد چې څه مسل درد ډرون فرمان دي سن لاره ته وای وای اختر ورس کومل غریب ډرون نی مثلا نه زور تم یا ډرون چا نه درا ولا نه چا غشت نه کړی د ډرون بلاړه د کم چې بو کې بلاړه مالانه دغه څه بلاړه یو دوه درو دوستان نه مثلا یا د ونه غشت نه وکړل چې مرتر زو ډرون درو نو نه پېژم د اختر کم نه سره سره اخلاص بیا پروګرامونه سره سره خو پیه دي نو په دې خاطر زکه موږ کوشش کوو چې دا شی وزای بلاړ شو نو کښ کې دا دغه پلای استوک پلای وګورم ته په وګورم دا ګورم چی شته دا قدرمنو دوستانو د بینې پلازما ویجه هوا درې زه ګورم ته رښتا د بینې پلازما ویجه اشه دا څنګه غشي ته نه دی سو یو آی پارت آی پارت آی پارت کو نه کای پارت او جبې شپې
هر شی چې دی خو بالا از مشک قبول دی موږ سر سترګو مو قبول دی او دا دوا کاټن چې ما په خیال په دی او کې وزرونه چې په دبل کې ټول ما ته دغه مې مې ما په دغه ژغ وکي یو کښنی وک په اخلو لاسونه په پریو د میدان پر پاکو بیرته راځو او ملګرو بخش ډېر ډېر یو کښنی وک په واغه مو وکړه له خیره سره ما چې کوي منګي یا منګي جماعت کې نو خیر بدر څکه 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 په خیر اخلاص ملګرو هله د جوړ وسې خوشاله وسې وختونه په خیر مې کښنی وک په شپه خیر تیر اسول له خیر زبدا وګورم چې دا توپا بسم الله الرحمن الرحیم څنګه توپا دا پاتسو موږ په کوم درد باندې خوله کیږي لومړی خو ملګرو وایرلس مایکروفون دا وایرلس مایکونه دي ډیر زیاته مننه کور څخه پروردګار دی جنتی کړی وایرلس مایکونه دي چې دغه رقم نه دی ولې درته لښ کوښنی دي ولې شاید په ډیزاین کې مثلا هماغه سی خو تشکر د زموږ د کار مایک دی پاسو موږ ته کار کوي کچیری دا مشکل پکې راسي ستونزه تخنیکی ستونزه پیرسي نو موږ کولای شو دا مایک کار کو ډیر زیاته مننه کو او ورپسې دغه تر څنګ درغه بیا کوښنی بل مایک دی چې دا هم هغه د چا پر چم باندې د ټلیفون مایک دی او د ټیک ټاک لپاره استعمالیږي یا هماغه سی د یو کوښنی شارټ کلیپ لپاره استعمالیږي ډیر زیاته مننه کوم تشکر د خپل به کافتي دا از ما خپل چارجر دی ورو ورځ ما خپل لاین دی او د دې تر څنګ ملګرو چې دا چی شته چې غټه دا به چی شي ځکه مو وي دا دغه درون درون نه دا ورو ورځ درون دا سني خدغه سامان نو یا دغه په پارت کې چې دا به تاسو په نظر چی شي غل پارت په لیکي چې څنګه شي پارت نه آیپاد آیپاد نه دی هو زم نه په خبر سر دي خلاص چې مثلا دا به سي دا چی شي پوکا کو ځان هغه پارت کې شو چې څنګه کوي هغه پارت کې چې زما هغه به نه پوهه دلتا لیکلی دی وای سکرین میگنیفر فور کال فون او دا چی چی شدی دا وزو گرم سکرین میگنیفر چی دی دا کال فور کال فون دا خو تو دلیش چی وجر خلاص که دا خیر انیمه یه ویدیو کن بسم الله الرحمن الرحیم بلا نخلاص الهی خلاصی یا بلا نخلاص اون دا تو پد غون بس دا زرم نه دا نکنه نه نه هر شی شی سم دې ښکاره بس ته خونه نیمه بس او ما غواړم دا چې مونږ مو کوو نیمه دې ویډیو کړو سم نه ورته ورواښو دا خونه بس دې سم به برته به ورواښو دا خره و به بس دا وای نیمه وخت یې نیمه نه دې کته ښه خیر نه ونه سم به وګوره دا خیر دا چې دی دا اخو بدا کښنیانو تختانه چې زدکړه چې غښت زدکړه د مارو باندې نه نه دا چی شته یو لاک دا ودل ته مسالې لک چخره او یا نو نو آی پادم نه دینو دا چی شته ته چرت فکر لاک اجسا چرت فکر لاک چرت فکر لاک ما او لاک شاسین تم حرکت کله ری دا دا شی دی بسم الله دا چی نو چې دا څنګه نو کار ته نه سترګو خرابې دا څنګه څه پکې سړی دا به چی شي پوکا کو رنګ خزه کټبینې دی واره رنګ یې کټبینې دی او پرونه کو کټبینې دا کټبینې څه معنی لري دا کټبینې هغه
اب دا شه د پدا شکو پدا کې بس نه د زړه دا دغه وکه سا خلاص ان زه کوي وله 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 کوله دی ورته ګورشه نه دور کم خو دا ګوره نه زه غلط اول ګورم او نه شاوین دا دغه د ټیکنا چچه ها چا دغه د شمسی ده چیز ده شمسی سولر چا وا نو چارجر زه کوم نه چارجر زه به مو جوړ کو اجي غلط ستا په نظر دا چی ستا ویلډینګ د فارخ به نه راوړ دا ما د ولډنګ د پاره ده نه د من پال څه ام دا زما څه کار درته خوره کیږي دا خامه خو ته وایې چې ورور دا چې راسته بده ورولا که سر بخلاصېږي و چې په پنځه چې دي موږ د جبو شان کار شي څه څنګه کوي ته دا زه خوره ده او کچا نه خوره کلا کړي کچا نه کلا کړي دا څه څه دي یا دا خو شی دی او روپ شی دی ولې شی دی چې شی دی خوره ودا او ته شی دی خوره ودا چې موږ په زندان به شو ټلیفون تاسو ته شی دی تاسو شګوې چاچی دا خو نور ورو ته پیژنې خدا هم شان کې ته تخن دغه کسر ورو ورو وو ته وای وو دا شی چې داسې راپورته کې وو په دې ځای کې ټلیفون ورته شول کې تودر دا دلته دا ټلیفون دا شش ډول کې ټلیفون خو شش ډول تا و ا ودا ودا دا ټلیفون یې شش وای اوس خو ویني اوا ټلیفون خو دلته دوه کښنه مال میږي اوا اچ دا څه کې سر دې خلاص ویني نو مدام پلازما ولا ولا ویني استا گوتی دلته څنګه غټمن نه شته ګور ما ګوتې زمان لا ټو پاره غل راس هغه دا کړته مینې کساس دا داسې شی دی ګور ملګرو خو ټوله پیژنې خو ډېر زیاته مننه کو چې دغه گیفت مشتره رسیدلې دی یوه دې کاز دې شی پر اوله ما چی دا شی هغه کاپی رایت ونه لري هغه کوشش وکړو چی پروگرام نه ولسی شاټ نشي ان شاټ کې خو دا ودا واو لاړ دې یو ویډیو واغ څوي سان دغه چا څنګ یو دې کا وایټ اې چی دا دی او یا چا څنګ هغه دا غنه دی بول شي نو تاسو خپل دا داس کیږي اها څه دې راځي اوه وړه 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 دا دا داس کیږي ولګرو نه پاسه داس ما پاره دي څنګه دي سم دي تا لري پر هغه لکه چورته درې ځته ټلیفون وینې داس ما سترګې نه خراب پاسې د سترګو د پاره دي دا اشه چې دا شي چې موږ وخت لاغه د کابل په دفتر کې غو پلازما را پیا اصل پلازما پېښ دا ونه خدای د غوند غټ شي دی پوسو دي ما دا د یوټو ګور تو ګورې وسم سامان ویږي مان ویږي یعنی چې دا دا شی دی نه نه خو اوس مو ولیدی ما دا تا خو نو نه ولیدی وا دا په دا ان په دا ګور په لنګور نه سر ځای پوښ مې څنګه سو اوس سر په خلاص پیغام ما دا زه نه غټ مې نه ګرځ شامل نه نه څنګه دی پوکا کو دا ښه نه مې دی پوکا الله پاک شه په دنیا او په آخرت کې وازونه ورک څنګه سو الله پاک شه په دنیا او په آخرت کې وازونه ورک سم دي دا شانځي کې شي یا دا کاغذ انځه
نو دا شی د ملګرو بالا شی بونو تکشیر بالا ګرد یو والته پر وټ ټلیفون ټولې یو ټلیفون تکشیر د بالا بیا خار ارس خلاص خلاص من میج خوندور خوندور سکرین کی دا چشتي یا د سکلیج ما مرور دا یا ته ودرې دا وزو شوم د سمال لوند سمال لوند دا چشتي په کاکو ته په پو دا وته دا اندار د پاک زو د پار خو به نه انشاء الله تعالی قرآن په یوز په ارشی باندې نه په دا اشن نه نو سندار په پاک اسو پو کاکو نه کی نور ته وایو دا خپل کور پر چاته نه وایمیږي دا دی پوکا کو نه کیمو د پوکا کو نوم نه دی پرشی په دار شي فیز ما زه زانه چولې دا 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 سې دې صاحب دې دندار ګر ووج نه کی په دې را س سر خلاص وو وو صاحب دې سپوس صاحب دې وو پوس دې به وای وای ما چول در کم کالې در تر است ویل دې نوم نه دل تر نو نو دا به موږ درته وایم ګورو چې دا ښکلې او پاتاسو بهترین توپه مشته چاره ستوړه ده او البته چا را تراوړې ده دا مونګرو امریکا کې ازما خورکی وسیږي نجيبا پیز بس الله پاک جل جلاله دې هغه صورت وای سفر په خیر کړی نو دا لاړل له خیر سره او پاتاسو توپه یاد ده مشته را ورسېدل تشکر دا په خیر ان شاء الله تعالی در خپل چچانو المسیانو بچانو پرې تر خپل کور ورسېدل او پاتاسو ته پیغام شته دا راستولې ده نو ډېر زیات ورته ورسخه مننه کوو د نجيبه پیز خور کی څخه کوم چې اکثره وخت یې منفال شو سپانسر کړي او پاتاسو خدمت کړي او د دې تر څنګ موږ نه زغلیو کور ودانې وایو تر دې په دې ډېر خوشاله سم په دې ډېر خوشاله سم چې د پرون 13 ورځ افیسې به وکمت لاسخه د زمرد د مایکو بستا په دکان کې پاتې شوی او کم چې موږ به تسي یا سولر سیستم د وکمت لا جان له فار رانی وي نو ما دې ته ډېر ول مال حسن د غو مایکو نو موږ شپږ میاشتې کال ورته منتظر سی یو ستای صدا سی ورکس به به کور ودان د افیسې سار وخت چې سی ورغلی او غو مایکو نه برتراو وس کچیر هغه بیخي بل چا د دکاندار سره خلاص وړي وای مش پام نه وای نو بیا مشت بیک اپ پروتو او مش یې سپاره ورسره کولای شوی خو ډیر زیاته مونږ کو چې خالی کاټن دې هم رستولی چې تا پر مش باندې شپیر سوی او هغه خپل فین یا غسور ته وای مینه والی دې مشت مشتر شریک کړي بس دا مشت غټه خبره ده دا شان که مثلا دومره څه نه خو بس نیت مراد دغه غټه خبره ده الله پاک جل جلاله دې د غایب ځای کې درودلې چې بس دغه گیفتونه بیل از موږ ویلو ما شوا تاسو مشتره واستول او پاتسو را ورسېدل تشکر ډیر زیاته مننه کو نو د ډرون خبره سره او پاتسو ډرون و دروم ګورو ول چې موږ ځنی ویلې دي خو خبره دا ده چې دراوړل څوک نهسته نو ژوند هم کوي کدوی کدری مشکل نه لري هغه په دی باندې چې وکله خراب وس چې موږ دوی درې نه درلودلې ایوا او بو وړل موږ به بل راخصه کار مسخصي وخت نه کړم مثلا یو مشکل یو تخنیکی ستونزه پکښ پیښ شوی وای موږ به بل راخصه کوي کابل کې سس ژوند خرسې د یو کلی په یاد ګرانج کابل د ګرانج مې باندې شل پر ځای باندې درکې یا ګرانج تقریبا به خډیر چټ ګرانډ یا نو بس د هماغه ځای ترتیب سیستم مخاشتي سر د خلاصو کني دغه مې کنه شاید دلته هم پیدا سي ولې په بهر کې شاید سل 200 یا 300 یا 500 قیمت ولري دلته ګرانډ په دې خاطر شخیر منوالو او ملګرو ازما شمل لا اله کورور تاسو ما په شمل ولې ناس زما شمه جه سر من لري دی بیا دا غره کم ناس کټفا بدخابه الله نو خیرین ګرد ورځ بلاړو اخس می د خیر بلاړي رخصت نکي زه اوس می دا غو ول مولا لا پاک چې لجل هو جز مجوم نصیب وسی اخیری پرواز وانا کا اخیری پرواز بنو کو ایز قدرت دوا پرواز د ول سوالی جان ټول بلاړه وست شار د شروع وسو که شار د شروع سوي شار نه یو ده دوا پرواز نور پاتې د نصیب قسمت په نام پرواز کړه غړي اتم پرواز نو ملګرو
حاجی صاحب کریم الله پروردگار دی بس هغه څه ورته وایي یو وزونه ورته ورکړي الله پاک جل جلاله دی ارمانونه نور هم ورته فره کړي لکه څنګه چې نن د الله پاک جل جلاله د کور دیدار په نصیب سو او پات سو مکې شریفې ته روان سو بس الله دې دغسې ورځ هم موږ ته راولي چې موږ او تاسې مؤمنانو هم نصیب او قسمت راسي بس د الله پاک جل جلاله لوی کور ته ولاړ سو نو ښه په تېره ورځ موږ سره خدای پاماني وکړي ځکه د ده وخت نه معلوم چې نن پرون به وایي یا به نن وایي یا به سبا وایي خو هغه دا دې اوس قسمت رالی موږ تېره ورځ ورڅخه خپلیت واخیستي او دوی مو ښه په خیر رخصت کړي او دا دې نن له خیره سره بس دوی پسې رخصت کړي ولاړلې له خیره الله دې په خیر ورسوي انشاءالله تعالی او واجه غټه نورې خلاصوه پو کاکو اخر کې کوچنی زمزما کولی شي پو کاکو حکمت الله جان سبا نه کروز شپه ده بل سبا له خیر سره واده شپه ده نو له ملګرو او دوستانو څخه دا غوښتنه کوم چې د واده مصارف وکړي څه نه څه کمبوتیا سته نو اړتیا سته چې د واده په بخش کې کومک همکاري ورسره وکړي دی مو کور ته فلحال ایله کړی دی نن موږ هغه ورباندې نه دی کړی چې څه وسي دی جلته شو ته راسي موږ ولته د کور سپک سپک کارونه کوم خدمتونه چې هغه سره په غاړه واخلې او دوست کریم راځي نو موږ به پروګرام درته ریکارډ کوو نو بیا هم کوم مینوال کوم ملګری ورسره همکاري کوي خو کولای شي چې آزادانه خپل کومک همکاري د حکمت الله جان سره وکړي او تاسو زموږ د واتس اپ او تماس شمیره کله چې زموږ پروګرام شروع کیږي زموږ د واتس اپ او تماس شمیره یو دقیقه دوه دقیقې پر سکرین باندې راتلایک شي نو تاسو کار یو غوښتنه پښتنه انتقاد هر څه چې موږ آزادانه کولی شي چې موږ ته ووایه سلام آباد لره الله خوشحال لره دی به دوه بیته زمزما وکړي شادي اړوند و مهرباني د افغانستان سیدان ته مسلمان دی ټوټل سیدان ته مسلمان دی و سیدان شکر یو ماشاءالله ماشاءالله په دعا د خدای دوستان غوم د طریقت باغ ګلان غوم اراولیا کرامتونه لري ذکر شریف شجارتونه ماشاءالله په دعا د خدای دوستان غوم د طریقت باغ ګلان غوم اراولیا کرامتونه لري ذکر شریف شجارتونه لري ذکر شریف پر ځای نامدار دی په مشرب ټول کندهار دی د اولیا و یادوګار دی د خدای انوار باندې ورېږي پکښې پراته سبزاده ګانجي غوثان کوپتان ابتلانج زید پیرانو دی پیزونه لري ذکر شریف ښه زیارتونه لري نن په دعا د خدای دوستان ننګوم د طریقت باغ ګلان ننګوم اراولیا کرامتونه لري ذکر شریف ښه زیارتونه لري یوسف نیکه ګران پرالا دی عبدالحمید صاحب اولیا دی بیا شرم احمد پانی پلا دی بیا دوست محمد صاحب هم پروت هلته بیا نور محمد په کرامات معلوم د یار جان صاحب زیارت معلوم هر یو خپل ځان ته صفتونه لري ذکر شریف ښه زیارتونه لري نن په دعا د خدای دوستان ننګوم د طریقت باغ ګلان ننګوم اراولیا کرامتونه لري ذکر شریف ښه زیارتونه لري په شریعت کې لیاغه یادوم په کرامت بیا مصطفی یادوم توره غاتل زه په دعا یادوم له چپه هغه ډېر موریدان درلوده محمد صاپر ته سلام دی محمد اکا صاحب نیک نام دی د خدای په در کې عزتونه لري ذکر شریف ښه زیارتونه لري
نن په دعا د خدای دوستان ننګوم د طریقت با ګلان ننګوم اراولیا کرامتونه لري ذکر شریف ښه زیارتونه لري لری تاثیر مدال جان پیر را بانگی گران عبدالله جان پیر وست جونده یا جساب جان پیر ولی دخدای ولی عدان کول عبدالله لال آغا معلوم دی نعمت آغا علم دی کدوس آغا ششورتون لری زکر شریف شزارتون لری نن په دعا د خدای دوستان ننګوم د طریقت با ګلان ننګوم اراولیا کرامتونه لري ذکر شریف ښه زیارتونه لري جزاک الله خیر جزاک الله خیر ډېر زیاته مننه تشکر او هغه د چا پر چا باندې پوه کاکو خو نو مثلا زموږ د پروګرام په شروع باندې نو خبر ولی موږ همداسې د کوچني کار زاک قاسم پله هماغه کار زاکر شریف په هغه طرفیندو ډېر تللي وو خو نن بیا کوچني کار زاک ته ولاړلو د فیر مرشد هغه صاحب زیارت ته ورغلو او د هغه تر څنګ د درو ماشومانو کوم چې مثلا شهیدان شوي وه د هغو زیارت ته ولاړلو نو تا پر عینې موضوع باندې یا هم خبر نه مثلا هماغسې ترانه دی ویل او پاته سو شعر دی ویل ډیر زیاته مننه کو در څخه واقعا د ښه استعداد خاوند دی الله دې آباد لره ملګرو په دوا کې بیا ساتي مینا فال شو لایک کمنټ او سبسکرایب کی او پاته سو پر علامه مغز پاره پر علامه مسبار هر ځای چې خوشاله آباد او بریالي اوسئ السلام علیکم